درنو لیدونکو به هم ستړي مشي سیلاب صاحب کنن دغه ریسو 50 زره کورنۍ بي ځای دي طبي خبر دی چې د ماشومان او شمیر پکې خورا زیات لوړ دی یو یا دوه به پکې مور او پلار وي نور به پکې بیا ټول یو کورنۍ وي یوازې نو اوس د موږ لپاره سکا د افغان حکومت لپاره سکا یا هم د مرستندوی هیوادونو او ټولنو لپاره سکا همدغه مسله ډیره مهمه ده چې دوی د بي ځای نشي او دوی د بي تخپل خوندې ځایونو ته لاړ شي کنه پر دې باندې هم فکر کیږي او یا هم پوښتنه شوې ده چې که خدای مکړه د دوغو مخنیوي ونشي د دوی راتلونکي سبا څه ډول تعریفې دی شي او یا هم د دوی له ادرسه د ټولنې حالت بیا څنګه موږ تعریفولی شو وګورئ په 2000 لومړی کار کې چې کله یو ماشوم اته کلن و نو پوره 19 کال یا 20 کال چې تیریږي اوس هغه 23 کلن یا 24 کلن یا 25 کلن هغه تنکی او با قدرت او با انرژي ځوان ده چې هر کار یې لاسه کیږي که پرون له تعلیمه پاتې شوی وي نن به حتما د طالبانو په صفوفو کې د مخالفینو په صفوفو کې جګړه کوي او یا به په نشه یي توکو باندې روغ دی اوسي او یا به هیواد پریښی اوسي او تللی وي نور هیوادونو ته او بالاخره هغه به وجدانه به وي چې نه خلکو ته زیان رسولی شي او نه طالب کیدلی شي هغه به بیا تر ډیره حده پورې د پلو لاندې تریاکي شوی وي که نه کنن مونږ په دغه به بي ځای شو باندې دقیق غور ونه کو تاسو فکر نه کوئ چې د سبا حالات به هم همدغه وسی لکه د 2000 لومړی کال ته کلن ماشو زه غواړم چې د ځینو ترخو حقیقتونو څخه پرده پورته کمه د نور نړیواله ټولنه مختلف غټي انجوګانې نړیواله انجوګانې د افغانستان د بي ځای سو سره مرسته کوي وخت نا وخت مرسته ورسره کوي مګم تاسو باور وکړئ په ارسلو کورنۍ کې دوه درو کورنۍ ته د مرستې نه دی رسیدلې ټوله یا دولتي چارواکي غلا کوي او یا هم د کلي ملک د هغه منطقې ځایي با قدرت کسان د مرستې دغه کوي زه یو دغه کسان د جملې څخه یم چې د دوی سره ډیر نږدې پاتې سوی یم او تر خپل وسه پورې مو د ډیرو کورنۍ سره مرسته کوو د خیمو مرسته ورسره کوو د غذایی مواد مرسته ورسره کوو د دوی تداوی ته رسیدګي کوو او د دې وڅنګ ته مو پر ار اتیا سلو یو نیم سلو کورو باندې یو دانه مکتب ورته جوړ کړی دی یو خیمه ورته جوړه کړی دی اکثر ځایو کې اول د واره چې به ما دوی مکتب ته دغه دوی چې به هر مکتب ته ما معرفي کړل د بیا ځای سوی کورنۍ دوی ټوله ورځ د یوې ګولې ډوډۍ پیدا کول په خاطر باندې ټوله ورځ نه روشه ځای کوچنی ولوی ټول ورځ الته کار نسته ټول ورځ پر کثافات باندې کوتی او بوتلانو کاغذانو پلاستیکانو داشن ټولی هر ماشوم یم د سار څخه تر ماشام پورې 15 شل افغانی یا 15 افغانی پیدا کی اغه ډیر تکړه ماشوم یې نو ډیر شوانی پیدا کی دا د دوی د ژوند تری حقیقت زه ورته راولار سولم دا مشران مې راټول کړل چې سبا خو دا سس پر کم باندې کیږي دا به پر کثافات باندې ګرځي زه به دلته مکتب درته جوړ کړم د سیلاب خیره بنسټ د خوا څخه به معلم ورته ودروم کتابونه به درکم کارتاسیا به درکم د اری میاشت په پای کې هم کارتاسیا درته درکوم هم بس یو ټول شام مکمل درته در پر شو تر اته د اوبو شولو تر هغه ترموز ورته دی ټول پریشان زه درته کوم درته درکوم ستاسو سره مده د غذایی مواد مرسته کوم د خیمو در ټول شان مرسته در سره کوم که یو څوک ظلم در سره کوي هم در سره ولاړ نه مڅک ولې په واسه کې زه د امرسي نوري مفتي نه در سره کوم زه ساس سره مرسته کوم ته به په یواس کې خپل اولاد او مکتب ته ډیر ساده شرط کنه بالکل نیمه ورځ دی ستا اولاد پر کثافاتو باندې بوتلانو کوتی او کاغذان ټولی نیمه ورځ دی مکتب ته راځي موږ اول دوره دا و نږدې مکاتب ته معرفي کړل ځین به احساس پکې پیدا سول چې د علم ذکر په ارزښت باندې پوهېدل ولې دوی چې هغه کالی څیر څیر دي زړې دي او خرندې چپلې کې نه لري او په دې بعد حالت کې او دوی به داسې حالت کوټله چې هغه بوتلانو کوټي او کاغذان به په بوجي کې و دوی و مکتب ته ورته داخلي دله نو هغه چې په اول اوره دوه مورځ د کالو د بوی او د بوجي او د دې وڅخه به دغه ټول پازاب و بیا به ویل چې موږ اوس نه پوهیږو چې د دې په بوجۍ کې کاغذان دي کوتۍ دي څه شي دي او که یو داسې یو تورست د استفاده ځینې ونی کې یو مین دی په دغه کې رانه نو په دغه خاطر دوه مدرې مورځ بیا ماشوم بیرته جواب کړي تر څو موږ مجبور سولو چې غټې غټې خیمې مو جوړې کړلې د دوی د کورو په مابین کې مو ورته ودرولې
اوس پر درې وخت باندې دوی په هغه خیمو کې درس وایي او استاد مم د دوی د مابین څخه ورته ودروي ترڅو دوی درک وکولای شي د دوی کالی بوي کې و نه وایي چې ستا کالی بوي کې ترڅو ورته و نه وایي چې دغه بوجي د دلته مېشته د دې ځای څخه او هر ماشوم هم جلا جلا پیژني چې ته د پلانې زوی دی ډېر شایسته نتیجه ورکړله دې کار د ساره څخه ماشوم هغه ماشومان چې د مولا د اذان څخه مخکې دوی ډیر وختي راپاتېږي د مولا د اذان څخه مخکې راځي پر د کثافاتو باندې ګرځي هغه تر 8 بجې پورې یا تر 9 بجې پورې کار کوي 9 بجې باندې چې راغله له کورته تر 9 بجې د لمر ختو څخه تر 9 بجې پورې انجونې درس کوي د نو بچو زما پر صفه باندې د ټوله عکسونه سته دا اولی ورځی عکسونه د دوه بیا نو د یوې هفتې د یوې میاشتې بیا وس عکسونه بیخي تفاوت هم ځکه واسمان دي سر د خواڅ خې انجونې دي تر اتمې نو بجو پر د دې څخه ورسته هغه الکوان چې راغلي دي د کثافاتو څخه دا الکوان پکښې دي دا انجونې بیا د کثافاتو باندې یو ګل ډوډۍ ځان ته پیدا کړي د دې څخه ورسته بیا دریم شیفت شې دي بیا غټ الکوان دي چدا کړل یعنی درې شپټه په دغه یو خیمه کې ډېر شپټه البته سیلاب څنګه دقیقا په دې لمز د کې په 350 کورونه یو ډېر وړه برخه زه اوس راځم پر دې باندې اوس پر دې باندې راځم دوی کوی چې دوی ژوند کوي دوی ژوند نه کوي دا د افغانستان په هر ولایت کې چې وګوري دوی ژوند نه کوي دوی فقط د ژوندې پاتې کو د پاتې کېدل په خاطر باندې د هڅه کوي چې دوی ژوندۍ پاتې شي زه پکې یو ډېر ډېر لندې جملې درته کوم ډېر لندې کیسې ده ایتمان درته کوم په دې کې اکثره ایتمان هم دي کونډې ایتمان دي چې هغه بیا دومره دردونکې او زورونکې ژوند لري چې د پولادو زړه طاقت نشي ورته کولای دومره دردونکې ژوند لري زه یو ماشوم یو کور ته ورغلم د یو ماشوم یو د مور په مابین کې سره جنجال دی او دواره سره جاړي نو ما د اول می د ماشومې څخه پښتنه وکړه چې زوی می ولې جاړه موږ د کومک ته فار اورغلو وای دوی افتی کی چې زبر کثافات باندې بوتلانو کوتی او د شنټولومه ترڅو هغه ډاکټر چې می مورته نقصه ورکړه د دغه نقصې دوا ورته راوون وای هر پلاچ زدا پی سی پیدا کوم چې سره وزای کوم نو دوا خانه ته ورسم ورته یم چې کاکا دغه نقصې دوا راکوي هغه ته وای چې په دې پیسو باندې د دوا نه کیش وس نو کزما مور مرسوله ز څو کمه او دلته چې راغلم د مور دردونه او د مور جړاوی وینم بیا زما مور سره جان ټول شپه بس سره جړ نوم چی خوري وای پر دغه کثافاتو باندې چې دا وچ ډوډۍ او دا شان پیدا کو دا شان دغه کو خورو بل مشته یو چا یو ادرس راکې دی بیا ځای سوي کورنۍ یو ادرس راکې یو چا دا په یو چار دیوالی کې و دوی په دا چې د ولیکو زه فکر کوم چې د بدغیس ولایت او د غور ولایت د وس موږ دوامدارم رسته دغه کورنۍ سره کو موږ لاړل دروازه مورته ټک ټک کړل دروازه مورته ټک ټک کړل دغه خو څخه جواب وسو چې څوک ما ورته ویل چې زما نوم سید احمد سیلاب دی دی چې د زما نوم واورې دی او چغه او جړا ځین وسو ول د درې میش کې د خدای پاک و دربار ته می دعا کول چې الله پروردګار دې زموږ د درد خبر کچې پښتنه را باندې کو خبرې دل چې شاو خو دې کومک کوي ول موږ هم دعا کول چې خدای پاک دې مشتره ده ولزه به چادرې پر سر کم دی چادرې پر سر کړل دغه خواڅخه چراغ لږ مشته دروازه را خلاص کړل د پرده زړیدل ز چې د کورته ور داخلي ژم زما په شپه یو شي کې بنده سوله چې ول وی دلم ډیر سخت خور سولم د پښی می اته دومره خور سولې چې دواړو پښو زنګونون می ویني وکړل دومره خور سولم نو چې داسې مرته وکړل د دروازې په خولي کې قبر دی مرته ویل چې خور د قبر د زوی دی کې لور د قبر متصل څنګه خراب ځای جوړ کړی ولیا قبر پر صحیح ځای باندې و دغه دروازه مخ کېل ته و چې میډم شهید سو بیا دغه ځای څخه مو د دروازه دلته راوړل هغه لور مونږ پر شو لګزاره مونږ ور سر کې نو پر قبر برابر اسو او د می د میړه قبر دی نو مرته ویل چې میړه دی په کوچنیوالي کې مرڅو دی خودونه کوچنی قبر دی دا سیمه یو دغه راڅخه وس ولاده چا خبره بې نزاکتی بوله به تربیګی بوله خدا غسی یو شی راڅخه دغه سول چون الته درد مو اعصاب میم نارمو او دلته مې دا خبر مول دی چې د دروازې په خوله کې جوړ سوی دی یو ډیر دردون کې کیسره تا وکړ سر وخت مې میړت لې او پښپاش مې شي کې چې اولاد مې پیدا سو او پداش پاش مې شي کې ما په غوښ څاک نه وکړې په غړو مې څاک نه وکړې مې راتویل چې دی ډیر مهربان تجار و سر مې روزانه ده
دغه خو چې راځم اما ماته روزانه راکی ام بخشش راکی نو د ظالم لوري یو چاریاک لری درته راوړم دا چې کمبا چورته یو چاریاک لری راوړم نیمن پټاټی درته راوړم یو ډبه غوډی درته راوړم تر دې ځای پر ځان په مورک دی وته 200 ورسه دروازه واټه کېدل زوی می ورواسو 15 کلن زوی می ورواسو دغه خو به زوی پورته پورته غورځي و یو کاکار غری دی دو نه غوشه مشتره وړي زم خوشاله سوم د غوشو بوی رسو مشتې شپږ میاشتې کې اولاد می پیدا سو زوی می پیدا سو ول غوشو می څاک نه وکړ ویلی ونی کړم ما ویل چې دا اومي اومي یا پلاجر جر اوخره مخره مخره ما چې زړه زړه راونی وي دا څه به ورسته بیا دا وکم بخیر بیا کوم وای زه چې تل دغه سوال مو راغله لمه په دروازه کې دا غوشم بوی کی دا سی بوی کی او وینم تازه دین روان دي نو زه نورم دغه سوم چې دا غوشم تازه دي وای دا اخو څه جغ را باندې وسو راته ویل چې خوره تسلیت درته خدای دې غر کې رحمت وګرځي میډی دي شیټس ایسو دغه کوم چې ماته ویل چې نیم کې نیمن کچالو درته راوړم غوړی درته راوړم دا سره کوم کار وس و چې د چیرې ته مې وکتل د يم زخمی وای دی ویل چې د دې سړک واوښته یزه د سړک پر دې غاړه باندې پاتو سولم نو پر دې خطر دی پر انتحاري باندې برابر سو دا په دغه وخت کې وای زه په دغه فکر کې وم چې زوی می تر پر ټوک کش کړل ما سړی خپل پر لار باندې ولاړ چې زبدا کالی بدل کم زخمونه بم دغه کم وای زوی می دغه کړل ما چې ونارې جوړ کړل چې موري ماته یو ټوټه غوښه راکړه چې زه سیخ کباب پخوم جبران صاحب موږ په ډیر درد دونکو کې زه سوروون کې حالت کې هکه دغه ډول حالات مخاونني ول فسیلاب ساته فکر کوم چې لدینه مبتره یعنی په داسې حالت کې په داسې حالت کې چې پلار د خپل زوی د خپل پلار د خوش څخه سیخ کباب غواړي هغه په دې باندې نه دی خبر چې په دغه په ټوټي چې دا کمی غوښ پرتی دي د ازما د پلار غوښته هغه دې باندې نه دی خبر بیا د کیسه پر دغه ځای باندې نه ختمیږي چې بیا کارزاران ورته راځي کارزاران یو شپشکل نه لور دغه کونډي هغه په کارس کې دی یعنی موږ دومره ظالمان خلک یو دومره ظالمان یو دومره ظالمان چې زه فکر کوم چې د مځکې پر سر باندې به دومره ظالمان یا هر څه چې نن زموږ ته راپېښم ده زموږ د کردار او گفتار او عمل او د دیو نتیجه دا د هر څه به ځای سوی ډیر اسانه یو کوند خور زما پر صفه باندې عکسونه سره یو کوند خور د یوې ګولې ډوډۍ د پیدا کولو پر په خاطر باندې سار تر مالګر پر کسافات باندې ګرځي د دغه کسافات دانی ډیر غټ ډیر اندي د دغه کسافات دانی او اخواته یو ډیر غټ تاجر دی د یو ولسم نپلی اجه څخه راغلی دی و شپږ وکور اخواته بیا یو بل د څوار لسم پنځه لسم نپلی اجه څخه راغلی دی د ټول کندار هغه دکاندارانو تجاران و دغه دواړو وکوروته د اجو مبارکۍ د فار اوتله دغه خور پر دغه ځای باندې د کومش په غلکی کې توضیح کوله زه ورته راښته سوالم د خور سره می پر دغه باندې پر دغه صفاتو باندې می کوتی او کاغذان بوتلان د شر می وګړي ور سر اصلا می دغه دا و چې هغه خلګو وینم چې آیا دی خور ته یو څوک راګرځي د پښتني د فار نه راګرځي زه ورغلم د خور ته می وویل چې ما ورته ویل چې خور زه کومک در سره وکم چې دا شان در څخه ټول فقط یو شی راته ویل ول سیدا مت سیلاب یې ما ورته ویل چې یا ول ولا قبل سوکی یعنی الته داس یو دغه ستا چې دغه په دغه کسافات ته یوازې دی راځي بل څوک نه راځي تقریبا دې پنځه دېشت کې پر دغه دغه بیا ځای سوي کورنۍ سره چې د بدغیس ولایت و د خور کې مو موږ دېشت کې پنځه دېشت کې دا کاغذانو بوتلانو دا شان پر د کسافات باندې په ما ور سره ټول کړل د بوجي مور دا کړل بیا موږ تر کوره پر ور سره ول بیا اجل مو نغدیم را سره ور سره وکړل ما شام ته مدستي غذایی مواد د یو مر سره دا چې زه چې څه درته وایم دا ټولم زما پر صفه باندې ستا دا عکسونه ویډیو یې ټول زما پر فیسبوک باندې باندې ستا په ولا بلا تلا سوم بلا قسم درته خورم تر د خونه شت قسم هم نست او د ولس د یو استاذ د پاره نشای چی قسم خو ولې دلته د عاطفي خبر راغله د بیا عدالتي او د دیو خبر راغله او تاسو ویل چې علت یې چی شې په دغه د اشد قسم درته خورم چې که په دغه ټول خلکو کې پلس هاو قسم د دغه او د اغه اجي د کور او مرکې تورته لکه دغه قدر کې فکر کړی چې پر دغه کسافاتو باندې چې دغه ایوان دی کې انسان دی چې پر دغه کسافاتو باندې ګرځي یعنی دا مو انساني عاطفه ده
انسانیت دی دمو اسلامیت دی او دمو مسلم ام دغه حالت نه راوخله به حکومت تر مسولیتونو پوری حکومت دغه مسولیت لري لکه څنګه چې هغه حاجی صاحب دغه کورنۍ څخه باید خپل غونډې نه خبر شي حکومت باید له هر کور نه باید خبر ووسی او د هر کور درد ورته رښتیا هم احساس شي تاسو فکر کړئ چې رښتیا هم حکومت دغه مسایل تر رسیدلای که حکومت دومره نور جنجالونه لري چې دا مسایل ورته اصلا د پام وړ نه دي دوه شیان دي یو حکومت تاسو ته معلومه ده چې حکومت وحدت ملی په خپل مابین کې پر دومره وړو مسایلو باندې سره مصروف سو چې تر لسم بس مامور پورې سره مصروف سو دی ام جنگ ځینې تیت سو ام یې نړیواله ټولنه خفه کړله ام یې بې ځای سوي کورنۍ زیات کړل ام د جرمونو ګراب ځینې لوړ سو دا ټول بدبختی د دوی دواړو د خپل منځي اختلافات څخه او افغانستان ته پیښ شولې دوی اصلا په دې باندې نه دي خبر چې وچکالي افغانستان ته په دې باندې نه دي خبر چې څومره د خپل د ماجرینو وزارت ته ولاسه دغه څخه پښتنه وکړه هغه په دغه باندې نه دي خبر دغه جالب یو بل شي یو موسی چې د ریاست ماجرین د کندهار څخه ډیر دغه کوي زما څخه پوښتنه کوي چې وای دغه بې ځای سوي کورنۍ چې تې تصویرونه پورته کوي او یا هم تې ویډیو پورته کوي او ته کومکونه ورسره کوي د دې ادرس چیرې دی دا ډېره جالبه ده د ده وظیفه او مسؤلیت او مکلفیت دی ده ته نه ده معلومه دومره غلا لکه د دغه بې ځای سوي کورنیو او دومره دوهم فساد دی یعنی فساد دومره خپل اوج ته پخښ رسیدلی دی دغه هرې کورنۍ پر نامه باندې یو شی نه یو شی راوسی یعنی دومره دردونکي که کورنۍ زما د ټولې چې یو ماشومه راغله موږ د یو کورنۍ کونډې کور سره موږ اکثر کومکونه په بې ځای سوي کورنۍ کې موږ اول کوشش کوو چې کونډې ویتمان ته رسېدو بیا کبریسین ته رسېږو بیا نو هغه کسانو ته چې بې روزګاره دي هغو ته دوی ټول په غارو کې اوسېږي زما پر صفه باندې په زرهاوې کورنۍ ویني عکسونه ویډیو ویني چې دوی ټوله په دغه کې اوسېږي په غارو کې اوسېږي او څیرې خیمې دي زه یو ماشومه د راغله له خپل مور غاړې ته لاس ور واچوې موږ هلته ناست وو ډېره خوشحاله وه شل افغانۍ یې مور ته ورکړلې نو مور پر مخ باندې مچ کړله زه ورته وایم چې ولې دوم خوشحاله ده وایي نن یې تر غرمې پورې شل افغانۍ پیدا کړې دي او لس افغانۍ هم په بوجۍ کې چې هغه کوتۍ او بوتلان دي لس افغانۍ هم هغه کېږي نو دېرش افغانۍ نن تر غرمې نو ما ورته وویل چې نور وخت یې د شپې تر نه بجې پورې دېرش افغانۍ پیدا کولې دا د دغه کور ننه وه دغه ماشومه د دغه کور ننه وه او مور یې مریضه وه د زړه تکلیف یې هم درلودی زړه یې غټ سوه نو مې لور ته وویل چې لورکۍ که په هغه ورځ باندې ته شی پیدا نه کې بیا څه کوې ول تر کوره پر چر اعظم شهرم وای خدای پاک ته زاری کوم چې خدای پاک ما مړک چې ته شلاس ور نشی کوم چې ته شلاس کوړ ته ځم بیا شهرم ده خدای پاک ته سلام در ټول هغه دردونه دي کنه خدای پاک ته ز دغه کوم یعنی الته دومره دردون کې او دومره زورون کې حالت دي دومره کړدون کې حالت دي د دې مګم کپوختنه تری وکړي زیلاب صاحب چې سیلاب صاحب چې ولې تاسو به ځای شي یوسې نو لمړی خبره باید دی چې زما پر کړی زما پر کور باندې یا بم را غورځیدل او یا طالب راغلی هلته کنه دقیقاً ډیر جالب خبر مو وکړل زه یو ډیر جالب شی درته وایم یو مورکی د په دغه ټوله خپل کورنۍ ټوله کسانې د لاس څخه ورکړي دي د مین په انفجار کې اغه ماته یو راز وویل چې زوی ک د دغه سره د دغه لوړ ورته چارواکو سره یا د سولې خبرې کېدلې په جنگ کې د دخیل خو او باندې ژغ وکړ چې ما د خپل کورنۍ ټول خوندر بخښلې دي مګم سوله وکړ ان ته وګوره یو مورکی چې اغه خپل هم تقریبا اویا تیا کال ژوند یې اویا پنځه شپږ اویا کال ژوند یې درلود یو یوازې دا پاتې سوی و یو یم د لور زوی وو که د زوی زوی وو یو مسیح ورته پاتې سوی و او دوی په یو زړه ځمکه یې غار کړې ده په دې کې یو دغه کړې ده په دې ځای کې اوسېږي هغه وایي ما خپل د اولاد ټول ما د خپل کورنۍ د ټولو غړو خوندر بخښلی دي موږ اوس په سوله سره وکړي داسې کورنۍ په دغه ځای کې دغسې ماشومان شته چې خپل د پلار په مرګ باندې تر اوسه پورې نه دي خبر زه چې د اختر په ورځ باندې د دوی سره مرسته کوم د کالو د دوی مرسته کوم زه په دې خاطر باندې نه سم زه د ایتمان ته وایم چې دا زما د طرفه څخه د مرسته ده زه ورزم دوی په غیش کرای نه سم ورته وایم چې پلار مو د
دغه کایو دغه کیکو کلچی او دا شان پلار زما په لاس باندې راکړل چې دغه زما زمونه ته دغه ورک یعنی د یوې خواته دغه زموږ بی عدالتي دي ظلمونه دي کیسې دي چې موږ پر موږ باندې دغه رقم وضعیت حاکم دی تاسو مخکې ډیر شایسته خبره وکړه چې اجازه راکړئ دغه د بمباری او د طالب د حاکمیت مسله به یوې اړیکې نه وروسته ان شاء الله مطرح کړم یوې اړیکې لرو حاجي صاحب جلیل احمدزی موږ سره په لیکه کې د احمدزی صاحب ستړي مشي مهرباني خیر نشه ورو تاسو ته تاسو کارکونکو ته وکیل صاحب محترم ته سلامونه او احترامات تقدیموم وعلیکم السلام وکیل صاحب محترم اته دا خبرې واغم غواړې دي کینو مقتدی زړه راو څلکه ته څه ځان موږ نه شي ما یې شي دا شي دی وته حالات باندې دی باندې ولا شي وځو په دې بازار کې په دې حالات کې ما څه وین یو خدای موږ وین خدای دې کامیاب لاره وکړي سر دا یو شی دی توایم دې دې غلو دې دې منافقانو دې دې وطن پروشانو دې ته په مقابل کې ملا وته زه ګوران دې پکتیا یم والله د سر ملا ته یم ولا پای دې یو څو کارونه ست سر دې بده کو خو تا دې ډیر باندې لا خدای دې کار دې بل الله دې کار دې بل هر جې هر خدمت دې ما ده نمره ده وای خلا زه په هر جې کې پکیا کې په هر جې کې کابل کې کور می کابل کې ده زه د سرای زه د سره داس خدای پاک دې تاونی وطن دوست خلک نور پیدا کړي او خدای دې دې وطن پروشان او دې دې غلو دې دې منافقان نه نور خلاص الله تعالی دې دوی ته جزا ورکړي موږ نور زور نه لرو الله دې جزا ورکړي دې وطن پروشان او دې دې دوی منافقان نه دې مقابل کې وځري وکیل صاحب موږ وطن پاک ستره خلک د سره ولاړ یو ان شاء الله تعالی ډیره زیات مننه کوم استاذ له احساس څخه دقیقا دردون کې حالات په افغانستان دومره ډیر سړي طریقته هم شر راځي په هر صورت مننه کوم شاعر وای وایزړی مبوله تورکان د صحرا د پلیدو د زخمی زرو چې زخمی نشي دقیقا موږ ټول افغانان سره ورونه یو او انسانان د بشریت پر معنا باندې رښتیا هم چې دردیږي او پر بل باندې خو لاس په لاس ورکول او یوازې پر دعا باندې هم زموږ چاره فکر کوم چې نه کیږي الله پاک دې را باندې ورهمیږي خو زموږ یوالای او زموږ را ولړیدل او پر دې ته په عدالتي پر وړاندې جنگیدل او مبارزه کول ان شاء الله چې موږ به یو نتیجې ته ورسیږي دا زموږ د ټولو مسولیت او مکلفیت ایتات مخې ډیر شایسته اشاره وکړه او ډیر شم محاسبه مو مرته وکړه دا به وزل د یو چم سایه کنه دی هم سایه درې ډوډۍ خوړه درې مر پر دیو خوړه دا یو دغه ایتیم ته ورک خدای پاک چې د یو نعمت په ورکول کې رحمان او رحیم دی په اخیستلو کې جبار او قهرم دی ما داسې کسان ولیدل داسې کسان ولیدل چې یو شپه به په دوبۍ کې بل شپه به په تاجکستان کې بل شپه به په ترکیه کې کوله په دوه هفتو کې به یې پلاراتلی نن هغه سړی دی نن هغه سړی دی تقریبا یو میلیون یو نیم میلیون دوه میلیون ډالر قرضدار دی د سار او د ماشام ډوډۍ نه لري د خدای پاک لکه ورکړ چې ورته اسانه د اخستلیم د غمر ورته اسانه راځي د خدای پاک د نعمتونو شکر ادا کوو راځي د مخکې لکه ما چې ما مخکې ور درته وکی زه غواړم چې دغه تاریخ حقیقتونه د دغه بیوزلو بی ځای سوی کورنوي د وایم چې دغه هر ځای دی د بیوزلی ویني د بی ځای سوی کورنوي وویني د خپل دی اولاد یو ګل ډوډۍ ور سره نیمای کی زه د اختر په ورځ باندې موږ هر اختر تقریبا 3500 بیا ځای سوی کورنۍ ته لس لس رقم میوه کیک کلچی او چای او براو د نو کورزی او دا ټول شپ په دوه پلاستیک ورچو نو بیا ورته د ورکو زه یو کورنۍ ته داسې په یو چاردلی او په دې چاردلی کې اتیا خیمه و دا کې په دې کې یو ولسی کډ ولس یې واځي کونډیانی دی پکشه دا یو ځای ته چې ورغره سیدلم یو ماشوم دی په وینو باندې لړلې دی زه پښتنه ویځه وکړل چې دا ولې موټر ولې دی که بسکل موټرسایکل سیک ساده و یا دای د باندې وته دغه خاص خچراغي ول پلار می غواړ ول ما ځان په کار باندې اخته کی ول بوم تایره تو ویل چې زکالی وره د الک خواسته وی دی رسوی دی تیم بل پلار تو ویل چې شلاوانی غواړم په ټال کې سفرې شم ول بل پلار چې وبغار شروع کړل چې زکی کلچی غواړ بل اخر خوښ کې مې ورته وکړه په دې ونس ول یو دوه درې چې په لاخ مې ورته وویل په دې هم ونس بل اخر په شی ودغه کړل چې بابا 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 ګوره ولاړې یو غټ لرګي پروت دی دا لرګي پر اخر
دومره وی د یتیم ماشوم دومره وی دومره د یتیم ماشوم وی چې نه سر ګوري نه پزه ګوري درې ځای سر ورمت کړی دی پزه ویني را بیږي او دغه کیږي خو بیا هم یتیم ماشوم د بابا نه روي چې بابا وړه بله سیلاب صاحب بیا هم راځم د دغه پروینو رنگ ماشوم علت که وسپړو یا د امریکایانو یا د افغان ځواکونو خدای مکړه بم اچولو په نتیجه کې بیا هم د طالب راتګ او د انفجار مسله دا د رندو بمباری کې د دې کلی بمبار کړي او فقط یوازې دوی دغه زه د کیسه تر اخره د حل لپاره څه کولای شو ولدی وای چې د ماشوم راته وای وای مور مې ویل چې پلار دی اختر ته راځي او ما ورته ویل ما په غیش کړه نو کوم وینو خینه پاکې دلې دغه سره روانې وي ټول کالی په وینو نو مې ورته ویل دغه ویډیو مې زما پر صفه باندې ستا نو په ژوندۍ باندې موږ دا کیسه موږ په ژوندۍ باندې چې ډېره دردونکې او په ژوندۍ باندې مخبره کړل خپل د صفحې څخه نو هغه تیم ته ویل چې زوی مور خو دې رښتیا وایي ستا پلار په کابل کې پاتې شو او میوه به دانه دي ما پیسې او دا شانې زما په لاس راکړله دا دې ما درته راوړله ده دغه خپل ویني دا درد دا ټوله شانې دغه کړله پر داخل تو باندې ځان را دغه کې چې هغه ټوله شانې سره ګډ وټ کړله په هغه ځای کې په خطو کې چې دغه کړله چې دا ټوله زما دي دا ټوله زما دي دا ټوله زما دي او موږ دومره ورته ژړلې دي چې بله ډېر زیات مانه نه کوم سیلاب سره کولای چې تاسو وګورئ دا یو تیم ماشوم دا کړنه یعنی دا د بیا ځای سوی کورنۍ تاسو وویل چې وضعیت یې سره کم دی د بیا ځای سوی مګم د وزیر صاحب څخه پوښتنه وکړه پزې د زری موټرانو کې سپریږي وزیر آدرس بیا بل چلا واړي او آدرس د پزې د زری موټرانو کې سپریږي باډی ګاټان لري پر کور باندې د شپې لس رقم غذاوی خوري او د اغه ځای څخه چې مرادي کپینځه پساده پینځه پساده دغه مرسته چې راځي د بیو دغه د بیا ځایي کورنۍ لپاره چې کپینځه پساده تر دغه خلکو پر اورور رسیدي تاسو باور وکړئ چې د دغه خلکو ژوند بدلیږي په ماریف کې مغلا کو په مدرسې کې مغلا کو د مسجد په جوړېدو کې مغلا کو د سړک په جوړېدو کې مغلا کو پر د ایتیم په دی کې په مرسته کې مغلا کو کونډه کې مغلا کو غلا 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 تر اخره پر غلا او بیا وایي چې خدای پاک په افغانستان کې صلح راولې خدای پر موږ باندې رحم وکړي مننه کوم د کوم اعمالو په خاطر دې رحم در باندې وکړي یعنی تا کړی چې کوم اعمال دې خدای پاک به شفې کړي مننه کوم چې دغه اعمال په خاطر پر موږ باندې رحم وکړي لړن دی یو وخت مو تمام شو درس هغه غواړم احساسات رو باندې غلبه کړی دا دقیقا بس ډیر جالبه او ډیر دردونکې حالت و ځینې نورو مسایل ته باید هم اشاره شي او خو هغه مستند قصې او هغه د سترګو لیدلای حال داسې و چې لمونږ نه هر څه هیر کړ په دې لږ چې حکومت د افغانستان پر باندې د پاکستان او د ایران او د هندستان او د ترکیه او تاجکستان پر دغه باندې موږ تاسو بحث ونه کوي چې هغه څه دردونکې حکومتي چارواکي په بټوله کې حکومت او دولت دغه مسایل ته جدي پاملرنه وکړي او زموږ د افغانانو درد دی پراکمه ولکه هڅه وکړي تر بیا هم په لاس پرم خړاو سکاله وسی